أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا. سورة بني إسرائيل 58 نمبر آیت. په دې 58 نمبر آیت کې هم د باطلو معبودانو تردید ذکر کیږي، هم د هغې د عبادت کوونکو دپاره یره ذکر کیږي، دنیاوي یره، او هم د آخرت یره ذکر کیږي. دا درې خبرې دې آیات کې پرتې دي. الله تعالی وایي وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا قَبْلَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ. وَإِن مِّن قَرْيَةٍ او نشته هیڅ یو کلی چې هغه کلی د کافرانو یې د فاسقانو فاجرانو کلی، د ګناهګارو خلکو کلی، الا نحن مهلكوها مگر موږ به خامخا هلاک کوو دغه کلی قبل یوم القیامت، مخکې د قیامت نه، مخکې د ورځې د قیامت نه، چې قیامت نه راغلی او فاسقان فاجران موجودي، کافران موجودي، کلی به الله تعالی خامخا هلاک کوي پرېږدي نه. نو دا خبرداری شو، تخویب دنیاوي شو چې کافران فاسقان چې کوم د اسلام مقابل کې ژوند تیروي، اگر که ځان ته مسلمانان وي، دوی ته دنیاوي عذاب متوجه دی. الله تعالی کلک عزم کړی د سزا بوله ورکوي، خو کله بوله سزا ورکوي هغه د الله تعالی په علم کې ده، لیکن سزا به الله تعالی خامخا ورکوي، هلاک کوي. نو چې کله هلاک کوي نو دین دا مسله معلومه شوه چې باطل معبودان که بوتان دي که قبرونه دي که هر څه چې دي د هغې باطلوالی معلوم شو چې په دغه ټیم کې دا خلک خو لګیا دي د بوتانو سجدې به کوي، د قبرونو سجدې به کوي، په بل څه شي باندې به اعتماد کوي، په دنیایي وسایلو به اعتبار کوي. الله وایي زه خامخا هلاکوم پرېږدم یې نو معلومه شوه چې دغه خدایان خو یې نه شي بچ کولی، اوس الله یې هلاکوي او دغه خدایان یې بچ کولی نه شي. کومې دوی بندګي کوي یا کوم وسایلو باندې چې دوی اعتماد لري هغه وسایل یې بچ کولی نه شي، نو پته ولګېدله چې د الله تعالی نه بغیر بل چا باندې اعتماد کول او د هغه بندګي کول د باطل دی، ځکه چې په سخته کې په کار نه راځي. او معذبوها عذابا شدیدا، یا به ورته عذاب ورکو دغه کلو ته عذاب سخت. د تفسیر باندې قرآن وایي دا د سخت عذاب نه مراد د جهنم عذاب دی، او مطلب یې دا دی چې په دنیا کې دا خلک که بچم شي عذاب پې رام نشي او خو پې راځي، تقدیر کې لیک دي چې داسې کسان به قیامت نه مخکې الله هلاک کوي، خو که دا کسان بچم شو عذاب یې فلحال رانغی، یا دغه پیړۍ کې کم د کافرانو فاسقانو فاجرانو چې کومه پیړۍ ده دغه پیړۍ کې عذاب رانغی، بله پیړۍ کې عذاب راغی او دې پیړۍ والا بچ پاتې شو، نو الله تعالی وایي او معذبوها عذابا شدیدا، یا به ورله عذاب ورکوم عذاب سخت په قیامت کې، یعنې په قیامت کې خو بیخي د بچ کېدو پکې یو هم نشته، ټول به جهنم ته غورځولی کېږي. نو دا تخویب اخروي شو چې کوم خلک په دنیا کې فی الحال په عذاب کې راګیر نه شو، هغې دپاره جهنم منتظر د جهنم ته به غورځېږي. دا تفسیر چې کوم دی راجح تفسیر، دا تفسیر قرطبي تحقیق دی. اگر چې د ځینې خلکو خیال دا دی چې که عذابا شدیدا نه مراد هم دنیاوي حدیثي مراد دی، او مطلب یې دا دی چې الله تعالی په دغه فاسقانو ګناهګارانو خلکو ته کافرانو خلکو ته په دنیا کې هم د عذابونو جلکیانې وروخی، کله به قات راشي، کله به وباګانې وي، کله به دې باندې خانه جنګیانې وي، په څه شي کې باندې څه شي کې به اختی. لیکن دا قول زیات مضبوط ځکه نه دی چې مخکې د مهلکوها نه معلومه شوله چې دا د مهلکوها کې د دنیاوي عذاب ذکر وشو، اوس دا د آخرت عذاب ذکر دی، دواړه یو عذاب نه ذکر کېږي، د ذکر کې جدا جدا ذکر کېږي. اگر چې دغه مضمون صحیح دی به نور ذکرونو کې نور آیاتونو نه معلومیږي، لیکن دې آیات مصداق نه دی. کان ذلک فی الکتاب مسطورا، دغه خبره په کتاب کې لیکل شوی، کتاب نه مراد لوح محفوظ دی، مسطوره لیکل شوی چې هر فاسقانو فاجرانو کله او د هر کافرانو کله به د قیامت نه مخکې هلاکیږي او قیامت کې به بیا خامخا جهنم ته غورځولی کېږي. دا مستقل لیکل شوی خبره ده. وما منعنا ان نرسل بالآيات الا ان كذب بها الاولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها. د دې ځای نه د ځینې سوالات او جوابات ذکر کیږي.
سوالات دا وو کافرانو به اعتراض کاوه چې من کم فرمایشي معجزې وغوښتلې د نبی علیه السلام نه، هغه ولې پیش نه شولې؟ د نبی علیه السلام ټیک ده چې 300 معجزات، مشهور معجزات نبی علیه السلام پیش کړي او په دنیاي تاریخ کې، د دنیا په تاریخ کې دا واحد پیغمبر د دومره زیاتې معجزې پیش کړي او تاریخ نقل کړي دي. لیکن کافرانو ویل چې دغه معجزې په خپل ځای باندې بټي کی، لیکن موږ چې کومې غواړو زموږ د مرضۍ هغه پیش نه شوي. نو چې پیش نه شوي موږ دغه شان کې باغیان به ګرځو او د اسلام به دشمنان یو او زموږ فرمایشي معجزې ولې نه پوره کېږي، بس بهانه یې ونیوله. نبی علیه السلام ته هم دا اعتراض کوه، نور مسلمانانو ته هم دا خبر وړاندې کوله او فرمایشي معجزات د مخکې باقي باندې موږ بحث کړی چې ډېرې ناشنا نادرې به ویلې. کله به یې ویل چې زموږ نیکونه راپاسوئ د قبرونو نه او زموږ کورونو ته یې راولېږئ چې موږ سره کښېني ګپ شپ ورسره ولګوو، خوراک ورسره وکړو، تپوسونه دې وکړو چې قبر کې سالات څه تپوسونه درنه وشو، بیا موږ ومنو چې ته پیغمبر یې. هسې ملنډې کولې. کله به یې ویل چې د طایف د مکې معظمې نه چې کوم تیر جابر دا لوی لوی تور تور غرونه د ګټو دي، دا غرونه راغله د سرو زرو، بیا موږ ومنو چې ته ښه سړی پیغمبر یې او دا موږ له کټکو پر دنیا خلکو باندې به خرڅو، باقي دنیا باندې به خرڅو، نو بیا به د پیغمبري ومنو. او دریم شرط یې دا ولګاو چې که سرو زر یې ناله نشي جوړولی خیر دې مې جوړوه، خو په معجزه باندې دا غرونه ویسه چېرته بل ځای کې ګزارې که ویړ ته دا ځای ته راته خالي کړه او په دې ځای کې راله ښایسته باغونه ولګوه په معجزه باندې مې به ګوتې نه وروړو، بیا پکې نهرونه روان کړه، بیا پکې راله بنګلې جوړې کړه، موږ دې بنګلو ته به راوخېږو که دا وخت بې را وړاندې وکړو، بیا به ووایو چې ته پیغمبر یې. که دا کولی شي ښه ده، که نه شي کولی موږ ایمان نه راوړو. نو ځینې مسلمانانو به یو ارمان پیدا شي چې که په دې معجزاتو کې پوره شي نو خبر ډېر خلک به مسلمانان شي. او د خلکو خیال دا و چې کنده خلک رښتیا جو بس مسلمانېږي. هغه په دې نقطه باندې نه پوهېدل چې کنده خو باني دي، د اسلام دشمنان دي، بانې کوي. اصل کې د اسلام سره ضد دی، چې ضد د نو ښکاره نه وایي د اسلام دشمنان یو، نه یې منو، د الله تعالی دشمنان یو او باغیان یو، د سودخوارۍ یو او دا شان کې د زنا شوقیان یو، د بوتانو شوقیان یو، صفا خبره نه کوي، بانې کوي. په دې ټکي باندې دا خلک اکثري خلک نه پوهېدل. دې ځای کې د هغې جواب ذکر کېږي. الله تعالی وایي وما منعنا، او موږ لره نه دي منې کړي چا ان نرسل بالآیات چې موږ راولېږو هغه فرمایشي معجزې. آیات جمع د آیتون ده، آیت چې کوم دی نو دا نښې ته به لیکېږي، مراد نه معجزات دي ذکر کېږي. نو موږ نه یو منې کړی چې راولېږو معجزاتو لره، هغه معجزات چې کوم فرمایشي دا خلک یې غواړي. الا ان كذب بها الاولون، مگر دې خبرې منع کړی یو چې نسبت کړی و داسې معجزو ته اولنو خلکو هم. جواب حاصل دا دی چې د کافرانو د خویونه، عقیدې، فطرت د یو شان کې دی، په دوی باندې ضد غالب دی، خواهش په غالب دی، د دنیا محبت په غالب دی، تکبر پکې دی او دقیق وجنه د خلک کافران شوی دی. او دا مرزونه مخکینه خلکو کې موجود، نو مرزونه یو شان کې دي. چې مرزونه یو شان کې دي نو د دې مطالبه به یو شان کې، سرکشي به یو شان کې. چې سرکشي کوي یو شان کې شولا نو ګوره الله وایي چې موږ دغه معجزې را لېږلې وې الا ان كذب بها الاولون، مگر نسبت کړی و دې ته د دروغ اولنو خلکو. مخکې دغه خلکو فرمایشي معجزې وغوښتلې موږ راولېږلې چې خرامم لګري خلکو ول نمونه کې خو چا ویل سحر وشو، چا ویل دا وشو، چا ویل هغه وشو، ډېرې بانې پکې راوتلې. او دا تاریخ ثابت کړل چې فرمایشي معجزې چې چا غوښتلې دي نو ایمان راوړی نه دی، او دا صرف ضد بانې نیولې وه، به ایمان نه راوړی. به د الله نظام داسې دی چې فرمایشي معجزه کله پیش شي خلک یې ونه مني، دا خلک الله تعالی د یخ نه تباه کوي پرېږدي بیا نه. نو اوس د ذکر کې یوه خبره جواب دا شو چې څنګه مخکینو خلکو ایمان نه راوړی، داسې دویم نه راوړي، نو پیش کولو فایده پاتې نه شو. نقصان یې دا دی چې که پیش شي او بیا د خلک ایمان نه راوړي نو ټول به هلاک کېږي او الله ته دا خبره خوښه نه ده ټول هلاک شي. نو فرمایشي معجزې په دې وجه باندې دې پیش کېدل مناسب نه دي. اوس به دې خبره باندې دلیل چې یاره فرمایشي معجزه پیش شي خلک یې نه مني او بیا مخالفت کوي، مخکې هم کړی دی اوس هم کوي. دې باندې دلیل څه شی دی؟ الله تعالی هغې باندې دلیل پیش کوي چې وآتینا ثمود الناقة، موږ ورکړی و سمودیانو ته اوښه. دا بحث ځای به ځای باندې تفصیلي تېر شوی دی. مبصرتن د پاره د پویولو، مبصره په معنا د پویولو سره دی، ښکاره د پویولو دلیل وجه ده چې صالح علیه السلام د الله پیغمبر دی او دی را لېږلی دی او د دې خبره منل ضروري دي. د دې د پویولو دپاره دغه اوښه ښکاره دلیل و.
فظلموا بها نو ظلم یو وکړه په هغې باندې په هغې باندې هم ظلم وشو. دا بحثونه مخکې من کړي دي، وروسته ځای په ځای باندې به بیا هم را روان دي. د هغې لنډه خلاصه دا ده چې صالح علیه السلام چې کله دعوت خلکو ته ورکو او معجزې پیش کړې، خلکو ویل دا معجزې زموږ خوښې نه شوې، موږ له فرمایشي معجزه پکار ده. صالح علیه السلام چې کوم خلکو ته پیغمبر شي او داسې ونې بڼ غونته کې علاقه وه او د خلکو عام پیشې دا ویلي څاروي پکې ساتل، ډېر څاروي به هر چا ساتل، څاروي ساتل د خلکو پیشې وي. نو دغه باغیان راغله او نبی او صالح علیه السلام ته یې وویل چې په یو شرط باندې ایمان راوړو چې ته داسې معجزه پیش کړې چې زموږ د مرضی د طبیعت برابر وي. صالح علیه السلام ویل تاسو څه غواړئ؟ ویل داسې کار وکړه چې یو خو راله اوښه پیدا کړه، دا اوښه راله د ګټې نه را پیدا کړه، بیا چې را پیدا دې کړه نو موږ به ورته ګورو هغه دې لنګ هم شي او بیا دې ډېر سودا کوي چې زموږ ضرورتونه پوره کړي، بیا به ایمان راوړو. صالح علیه السلام ورته ویلي سوالات داسې پاتې سوالونه مه کوئ، د ایمان دغسې راوړئ، معجزې ما پیش کړي دغه دلایل پوره دي. دوی ویل نه دغه ارمان زموږ پوره کول ضروري دي، که نه پوره کېږي نو بس ایمان نه راوړو. صالح علیه السلام الله تعالی ته سوال وکړ چې الله پاک دغه مطالبې پوره کړي که دا شهید ایمان راوړي چې راوړي. الله تعالی صالح علیه السلام ته خبرداری ورکړه چې دا خلک سرکشه دي، که ایمان را نه وړ نو بې هلاک وو. صالح علیه السلام بس معجزه دې پیش شي، که رای نه وړ بیخي د هلاک کولو قابل دي، هلاک دي شي. صالح علیه السلام یو غټ ګټ ته اشاره وکړه او ګټ وخوځېد او د هغې نه یو اوښې راودنګل، غټ یو اوښې، دا اوښه دغه زګن کې لنګه شو او د هغې نه بعد بچی ورسره روان شو، کلي ته راغله. چې کلي ته راغله نو صالح علیه السلام د دغه اوښې تعظیم احترام باره کې خلکو ته نصیحتونه وکړو چې دې اوښې سره باندې بالکل کار نه لرئ، چې په کم طرف ځي په کم طرف راځي، تاسو به کار نه لرئ، په کمرو به نه ولئ، چې دې ځای کې ګیا مه خوره، هغه ځای کې مه خوره. دویمه خبره دا ده په دې کلي کې چې کم کویې دی د دې کویې غونډې اوبه به یو ورځ دا وخسکي، غونډې به څکي، هېڅوک به یې کار نه لرئ، څوک به دې اوبه نه وړئ. نو دغه دوه شرایط شو، یو به یې د ګیانه نه ګرځوئ، کم ځګین ته ځي نو ځي، بازاده به ګرځي، ځکه دا معجزه ده، د معجزې احترام فرض دی، نو تاسو به دې ته په بد نظر به نه ګورئ. او دویم چې اوبه څکلي نو د اوبو کیسه به داسې چې یو ورځ به د کلي نمبر وي د اوبو، بله ورځ به د اوښې نمبر وي. دې اوښې به دومره ډېر سوده کول چې کله به د اوښې د اوبو څکلو نمبر راغی او اوبه به یې وڅکلي نو د اوبو دپاره به چې کوم خلک راغلی او لوښي به راوړي په اوبو بسې هغوی به خپل لوښي د شودو نه ډک ویوړو، اوبه به ورته میلاو نه شوي، خو شوده به یې ښه ډېر ویوړو. د دې باوجود دا خلک مست شو، بیا یې هم نه منله او په دې غم کې و چې دا اوښه وجل غواړي، ځکه چې ګیان ډېره خوري، په هر ځای کې ګرځي راګرځي، ازاده ګرځي. مونږ چې کوم ځګین کې واښه ساتلي د خپل څاروو دپاره وختلي ځګین کې سریږي لګیایي. او بله دا ده چې اوبه څکي یو نمبر یې هم رانه نیولی دی، مخکې به د روزانه دا اوبه مونږ وړلې، اوس پکې به یو ورځ نمبر پکې د اوښې هم راغی. دې له څه غم پکار دی، خو چا زړه نشه کولی چې دا اوښه مړه کړي. نو همیشه دپاره باطل خلک چې کمی د وطن دشمنان، د قوم دشمنان، د مذهب او د اسلام دشمنان د داسې خلکو نه فایده پورته کوي چې هغه باغیان خلک وي، هغه ګټه تاوان ناړو خبر نه، یا په نشو کې ډوبي یا په زناکارو کې ډوبي او داسې خپل مستقبل نه بالکل غافل او ناخبره. دغسې خلکو نه همیشه دپاره باطل خلک پیدا پورته کوي او دوی د اهمیت ورکوي او دغه خلک راغلي په دې علاقې خلکو باندې مسترد کوي او د هغې نه جرایم پیشه کارونه اخلي. نو په دغه زمانه کې یو سړی قدار بن سالب تاریخ د هغې نوم نقل کړی دی. قدار بن سالب یو زناکار سړی و چې د زنا ډېر شوقي و چې په کوم ځای کې به خبرېدو هلته به ځان رساو. د الله تعالی نظام و، یو دروند امتحان و. په دغه علاقه کې یوه زنانه داسې وه چې ډېره مالداره زنانه وه او ډېرې زیاتې ګڼې بېزې لرلې، رنګ روغن نه هم ښایسته وه، دا هم ډېره زناکاره زنانه وه. د دې زنانه او د قدار بن سالب رابطه برابر شو. قدار بن سالب چې کله لاړ نو هغې زنانه ورته وویله چې زما دومره ډېر څاروي دي، ته څاروي ته خو مال دولت هم نه لرې او د دغې جرایمو په شوقي هم یې، ته یو کار مال سره وکړه چې دا اوښه راله مړه کړه چې د اوښو د اوبو دا نمبر مې روزانه شي او د هغې نه وروسته به تا زه په نکاح باندې واخلم او زما دا غوند څاروي بس تا ته پاتې دي. نو قدار بن سالب د زنا په نشه کې راولاړ شو. صالح علیه السلام ته ير شو، د هغه نصیحتونه ته ير شو او په دغه ټایم کې حواس وي کارونه کو د الله تعالی عذاب ته ير شو. په دې نه پوهېده چې دا معجزه ده، د دې احترام فرض دی، د الله تعالی عذاب راځي. دا خبرې شاته شولې، راغی د خپلو خلکو سره صلاح وکړه، د خپلو ملګرو سره او د خاندان د خلکو سره چې د اوښې د مینیت خراب دی، د اوښه وجنه. خلکو ورته ویل موږ هم دې تنګ شوي یو، خو دا ده چې یریږو ګوتې نه شو وروړی، که ته یې وژنې نو بس موږ خو د مخالفت نه کوم مړی موږ هم پرې خوشحاله یو. قدار بن سالب ورته په لار کې کېناسته، اوښه را روانه وه د ماښام نه. نو اول یې د بتوره باندې خپه ووهله، هغه را پرېوته، پتې کټ شو را پرېوته، د هغې نه بعد یې د سر کړ.
او چونکې دا خلک ورسره ډېر مطمئن او خوشحاله او مخالفت خو چا نه کوو د الله تعالی فیصله دا راغله چې غونډ خلک دې هلاک شي ځکه چې د ظالم مخه نه نیسي د ظالم په ظلم باندې خاموش دي او رضا دي نو ګویا چې دوی هم په خپله باندې مستقل مجرمان دي نو دا قوم د ټول د یخ نه هلاک شو نو دغه واقع چې کوم دا نو دلیل دی په دې خبره باندې چې د کافرانو فطرتونه یو شان دي دي همیشه د پاره فرمایشه معجزه راغله دوی په ظلم کړي دی به هغه قبول کړي نه ده او د الله نظام دا چې به هلاکیږي نو په دې وجه باندې دغه فرمایشه معجزې دوی پوره نشولې الغلا و اتینا من ورکړی او سمود الناقه سمودیانو ته وخه مبصرتان چې ذریعہ د پویوا یعنی پویورو د پاره ښکارا نه خوا فظلموا بها ظلم په وکړو مخکې موږ ویل چې اول زخمی کړه به مړک وما نرسل بالآیات او موږ نه لګو معجزه ولره الا تخویفا مگر د پاره د يرولو معجزې د پاره پیش کیږي چې خلک د الله تعالی د عذاب نه ویریږي او چې کله نه یریږي نو به فائدہ رانه نو چې کوم معجزو پیدا نه هغه نه پیش کیږي